او که وزیر اعظم راضی او که سوق مرضی نن نه پس مونږ بل اسکو دنه پر دوزه کې مونږه د شهدا په ټول باندې بوله ته نه پر مونږ مې پوښتنه به نه هو نه بچو کې باندې مې کې انکا کیا کیا گئے کیا کیا انکه خون کے حساب کا کیا کیا گئے کہ نہیں سب سو گئے حرام سے مزے کرنے لگے شادی کرنے لگے اسمان خان چاہیے دیے ہیں اسمان خان چاہیے دیے ہیں یہ میرا ہیرو جیسا بیٹا فورم چکم یو دے فیصلہ نا چې مونږ به چکم د عمران خان ای چریم په خپل کورونو ته خپل عزتي ولګي واه خپل عزتي ولګي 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 عمران خان ته پښتو کې پروت دی د پښتنو عزتي دا دا ځان ته پښتنو ای او شرمېږه عمران خان ته ځان ته پښتنو ای ته د پښتنو په نوم باندې یو غټه دبا ای امنګ ته ډېر افسوس ته شرم دی عمران خان چې تم پښتونه او پرویز خټه ختم پښتون ځان ته وایي اسلام آباد کې ګار تا کې په کنټینر او ګډاګانې کولې به غیر ته موږ ته ډېر افسوس ته شرم دی چې تاسو ته موږ ووټ درکړې دي نن په خپل ووټ باندې شرمنده یو او موږ خپل بچو ته شرمنده یو چې موږ تاسو په شان د خلکو ته ووټونه درکړې دي جنازی تلی دی دا خو غلط وی لگیا چې دا دوه نه کسان وو دوه نه ډډ باډي وی ډډ باډي وی چرتا داخل کو ټوکړې مونږ پوچت کړې زمونږ حکمران اور ته اس سم پته نشتا چې مونږ باندې ستېری کی دي چې روړی کنا خپل ماشومان ال تنا زمونږ سره داخل کی چې دې ته پته چلی چې دې موږ باندې ستېری شوې دي دی خو به غیرت دي دا حکومت به غیرت ته دي ته اس پته نشتا اب یې خلاف څه کوي چې خپل شي کم دي زموږ سکول باندې ثانوي د شتګردانو د شي کم دي کې وادو کو دا څوک نه کوي دا څنګه زموږ لیډر زموږ ورته لیډر پکا نه ا پښتونخوا نوم یې له شرمولو